به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام بر بیننده های عزیز تلویزیون طلوع و دوستداران برنامه مهمانیار. امیدی که همتان دارای صحت کامل باشین. عید قربان از صمیم قلب بر تک تک شما تبریک میگم. دوستای عزیز، شما بیننده برنامه اختصاصی مهمانیار هستین و ای بار ما و شما مهمان هنرمند پرآوازه و محبوب کشور از نغمه جان هستیم. چه پیل که زه خپل د مینی ډک سلامونه ګران نغمه ته وړاندې کوم او ستاسو لخوا د نعمت لخوا او خپل لخوا د اختر مبارکي دوی ته وایم. ډیره مننه تاسو نه، تاسو ته او خپل ګران هیوادوالو ته. البته ستاسو د مهمان یار د برنامه له طرفه زه هم د زړه له کومې د لوی اختر مبارکي، همداسې نیکې هیلې او احترامات د افغانستان خلکو ته او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته وړاندې کوم. ګرانې نغمه، واقعا زه نن ډیر خوشحاله یم چې تاسو له نږدې څخه ګورم. زمونږ ټول هیوادوال، زه خو بس بې حده زیات ستاسو د هنر مینوال یم او ما د وخت څخه هیله درلوده چې یو ورځ بس ستاسو میلمسم. دا ستاسو لطف دی، ډیره مننه. نو زه هم ډیره زیاته خوشحاله یم ستاسو د تلویزیون ډیره مننه کوم، د طلوع د تلویزیون ډیره زیاته مننه کوم چې موږ ته هم اختر دوه اختره کې موږ ته بلنه راکړه چې موږ افغانستان ته راسو او خپل لوی اختر د خپلو افغانانو سره، د خپلو هیوادوالو مینوالو سره په ګډه تیر کړو. نو دا زموږ خوشحالي، یعنی مطلب دا چې زما اختر هم دوه اختره دی. بله، او ګران دوستانو، د ګران نغمه په راتلو سره په دې اختر کې زمونږ اختر خو بیخي بشمیره سو، اصلا حساب لای نه سو. ګران نغمه، تاسو څه احساس لرئ دا چې دا لوی اختر دا ځل په هیواد کې دننه د کابل په ښار کې لمانځئ، او هغه اختر چې تاسو په هیواد کې دننه لرئ دغو اخترونو څخه چې د هیواد څخه بهر دي څه توپیر لري؟ توپیر همدا ده چې خپل وطن کې یو، د خپلو خلکو سره یو، هغه انانات، هغه کلچر او کلتور چې په اختر کې په خپل وطن کې موږ په ښه توګه ترسره کوی سو، نو په پردي وطنو کې مشکله ده موږ دپاره. هلته خو اختر نه یې، هلته خو ټول خلک مصروفه یاسې په نامه اختر یې، نو نه په اختر کې څوک په کور کې اوسېدی سي، ټول په کارو کې مصروفه یي. نو دلته خو ماشاءالله هغه اسلامي طریقې سره موږ اختر په ښه شکل لمانځو. یعنې مطلب دا چې یو خدا ده چې قرباني کوو، بل دا چې درې ورځې رخصتي، ټول خلک په کورو کې سره دوستان یو بل ګورو، سره نوې جامې اچوو. نو طبعا ډېر د خوشحالۍ ځای ده چې په خپل وطن کې هر څوک، خدای دې هیڅوک بې وطنه نه کوي، که دا هر څوک چې په هر قومیت په هر ملک پورې چې هر لري، بې وطني ډېره زیاته مشکله ده. نو خدای پاک دې وکړي چې نه یوازې دا اختر چې اوس ما دلته راغلی یم، په خپل وطن کې یم، همیشه همیشه دا ارزو لرم چې دا بدبختۍ، نور دا جنګونه او دا رنځونه زموږ د وطنه لیرې سي، زموږ ملت خوشحاله سي، او په یو امید باندې خدای دې وکړي چې نور ټول زموږ اخترونه په خپل وطن کې. نو دا احساس موږ سره ده او دغه ارمان په زړه کې دی چې نور همیشه اختر ستاسو سره، د همدا تلویزیونو سره، د خپلو خلکو سره په همدې خوشحالیانو ولمانځو، دا به ډېره ښه وي. بله، بخښنه غواړم چې زما د یاده وتې په لومړي سر کې د کالو دې مبارک سه. نو ته څه فکرې، دا نوي کالي دي؟ ولا بریش خو لري کور دی ودار کور دا ستاسو دی مبارک سي. ها ماشاءالله ښه جامع چولی دی، ستاسو ښه نوی کال دی. نو مننه کوم صاحب، خواهش کوم دا خو په دختر کې زموږ د خلکو رواج، په دختر کې خو باید کالي واغوندو. خو خبره دا ده چې دا یو ښه شګون په خاطر خلک داسې یو دغه مخته وړي نه. نو خو ماشومتوب کې ډېر زیات خوند یې کاوه، که داسې نه و په ماشومتوب کې، که نه چې سهار وختي بس که نه کالي به مو سر لاندې شي، چې بس سهار وختي به مو کالي اچوي. خو اوس سړی چې دغه شي ځوانان سو، یا فرزن یو احساس د نور غمونه او دردونه را په غاړه سي، یو احساس انسان سره پیدا سي، بیا د کالو اغوستو هغه شوق او ذوق هغه لږ کمیږي، دغسې نه ده؟ والله تر یو ځایه ستاسو خبره سمه ده. زما رښتیا وایي خپل ماشوموالي په یاد سو ګرانې نغمې، چې
د اختر شپه چې بم د شپې ما د ګر سره خوب نه راتلی چې وخت به سهار چې زه به کالي واغوندم. واغوندم دا خبره ده. غواړم چې په دې شپه کې تاسو هغه سندره چې تاسو د اختر په اړه ویلې ده یو لنډه زمزمه راته وکړئ او موږ او ستاسو د هنر علاقمندان خوشحاله وساتئ. دا شعر د محترم بابرزی صاحب ده چې ما ډېره موده پخوا ویلی او ټول شعر مې نه ده په یاد، خو هم سر به درته زمزمه کړم. بس زما به شت په یاد دي په دې چې تا نوي کالي اغوستي دي، غواړي چې اوس په ما هغه زمزمه کړه. مبارک دې شاختر نوي کالي دې مبارک، خوشحالي دې مبارک. مبارک دې شاختر نوي کالي دې مبارک، خوشحالي دې مبارک. دا تودی مبارکی او دا سیالی دی مبارک، خوشحالی دی مبارک، خوشحالی دی مبارک، خوشحالی دی مبارک. گران دوستانو په دې کې بوره ده او د نغمې ژغ ولا د بورې نه خوښ دی که هر څوک په د نغمې په کنسرت کې که مثلا کزیمه که نغمه سندره وایي زه اتنونه ورته کوم. یعنی مطلب دا چې زه دونه ماسې سندرې وایم چې ته وایې تاټان یا راخ څوک یا والله داسې دی چې دا ستا سندرې په موږ باندې ډېرې ښې لګېږي. خدای دې وکړي. نو زه همیشه بس په خپلو سندرو کې ډېر زیات کوشش کوم چې خلک ما نه خوشحاله وي، نه په خلکو کې جذبات وپاروم، مستي، خوشحالي. غمونه خو مو ډېر ولیدله او ستا غمونه خو بس چاره نه لرو، غمونه خو هسې مې راتور غاړي دي. خو ښه خبره دا ده چې بس هغه خپل د غمو په دا ټنګ ټکور وباسو او یو څو لازې دا ژوند غلیمت وګڼو چې په خوشحالي سره تیر سي. دا به شي کابل خزای دی او بیا نه راسم. خدای دې وکړي چې بیا ولاړه نه ځي. بیننده های عزیز تلویزیون طلوع و دوستان برنامه مهمانیار، باز هم خوش آمدین و باز هم عید قربان از صمیم قلب بر همه شما تبریک میگم. و ای بار ما و شما مهمان هنرمند محبوب و پرآوازه کشور از نغمه جان هستیم. اینا در این بخش همراه نغمه جان در این صحبت میکنیم. ما و شما میشنویم که دری چه قسم گپ میزنه. میگن امی نغمه که دری گپ بزنه دیگه هم خوب معلوم میشه. خب شما میفهمید که شما بفهمید که ما دری صحبت کرده میتونم یا نه؟ بله خوب است. نه خدا بسیار عالی است و دوستای عزیز که هر دو زبان ما محترم است، هر دو زبان ما زبان مردم افغانستان است، به هر دویش دوست دارم دیگه، به او خاطر ما هیچ مشکل ندارم. نغمه جان شاید حتما شما در جریان باشین که از دوران شهرت شما در افغانستان بسیار زیاد وقت میگذره و یک برد که نغمه داره دوستای عزیز یه است که از امون زمان تا حال بسیار در صدر قرار داره، تا هنوز هم سر زبان ها هست که ما جوره و مثال اقسم هنرمند ما خو ندارم. میخواییم با جوانان که در این اثر با نوجوانان که در این اثر علاقمند نغمه شده، میخواییم برای او دوستا زیادتر ما نغمه را معرفی بکنم که نغمه کی بود، کی هست و کی خواهد بود. اول ای که نام نغمه واقعا که بسیار زیباست، بسیار مقبول است و نغمه باید نغمه سرا باشه، اما بازم از نغمه جان پرسان میکنم که نام نغمه را کی سرتان مونده و از چی وقت و آیا کدام نام دیگه هم دارین شما در خانه که به اون نام شما را کس صدا بکنه؟ یک موضوع دیگه هم نه، ما اون ارمانتا هیچ وقت دروغ نمیگیم، هر چی که میگیم راست میگیم. ما تا نامی اصلی ما، نامی فامیلی ما که نام فامیلی ما شاپریسته،
شاپری و نام هنری را که بال سر زبان است نغمه خودم ماندم سر خود. وقتی ما به تلویزیون آمدم وقتی وجود یک کمیسیون دایر میشه وقتی که هنرمند کامیاب میشه میگه میتونی بخونی یک امتحان پاس کردیم باز میخوای که یک نام هنری ما داشته باشیم سر ما نام میمونم و حیات متا ما گرچه اونا برای ما نام انتخاب کرد یک یک چیز یک دیگه چیز متا ما را خوشم نامد باز ما گفتم ما نام خود خودم میخوایم انتخاب کنم نغمه واقعا که یک نام بسیار زیبا است و مقبول است یک نام هنری است این نام که سر هر کس بانی هنرمند میشه آخر خب نغمه جان از دورانی که شما به هنر رو آوردین دیگه چند سال میشه و آیا پیش از پرده تلویزیون شما گاه آهنگ خواندین و آهنگ میخواندین؟ در دوره که ما متعلم بودم در مکتب از طرف شاگردا و معلمین خود تشویق میشدم یگان ترانه مکتب میخواندم یا یگان شعر زمزمه میکردم متا تو رسمی دیگه شروع نکرده بودم وقتی که آمدم صنف یازی مکتب بودم در آبی بلخی آمدم در تلویزیون دیگه خوش کرده نواز مرا باز خانیده رسمی شدم دیگه تقریبا ما 16 ساله بودم که من تابال میخوانم چی وقت بخیر لقب استادی رو میگیرین شما؟ بسیار گفی مشکل است با استادی ما بسیار وقت ماندن من فکر نمی کنم که تا هیچ وقت ما استاد شوم چرا استاد شدن بسیار کار مشکل است هنوز ما فکر می کنم که من یک شاگرد هستم من چیز رو یاد ندارم هنر یک سمندر است بسیار مشکل است که با او سمندر کس خود پرتا و حتما یا غرق میشه یا به یک مقام میرسه خب ما زیاد کوشش می کنم که دل مردم خود با دست بیارم چون ایرا را هر کس که یک پیشه را انتخاب میکنه یک راه را انتخاب میکنه او را باید به با شکل درست پیش ببره پیش ما و پیش نعمت خو استاد هستین شما استاد نغمه تشکر لطف شما از دیگه و یک دیگه هم هست که امیمام بسیار آرزو دارم که آوازخوان باشم مرم یک مک تشویق کنم مرم امی شاگرد نمیگیری نه ما فکر میکنم شما استعداد دارین ندارین شما زمزمه کنین بخوانین نه ما میفهم استعداد نداری اگه میداشی تو خواننده میشدی چرا نطقی میکنی خب خانم نغمه از زمانی که شما به هنر آغاز کردین تا حال چه قاهنگ خوانده باشی بسیار زیاد دیگه شاید بیخی از ادگو میشه کی کدامش چی وقت خواندی؟ باور کنیم پیش ما تعدادش معلوم نیست نه بسیار زیاد است هیچی هر کسی از من سوال میکنه که چقدر آهنگ خواندی خو از هزار آهنگ خو زیاد شده دیگه متا حسابش نیست پیش من آهنگی که شما را به مردم معرفی کرد کدام آهنگ بود؟ آهنگی که با شنیدنش یک دفعه نغمه مشهور شد آهنگ های مختلف است دیگه ذوق ها مختلف است ولی در پیش از اینکه من در افغانستان بودم یعنی مهاجر نشده بودم به وطن خود بودم یک آهنگ خوانده بودم کابل تزمه کابل خزای دبیان رزمه این بسیار سر زبان ها بود یک آهنگ دیگه که کمپوزش از محترم گلزمان لکه کوتر آلوته ما تاولی دم کنه وقت ماز دیگر او را زیاد مردم دوست داشت دیگه آلی فعلا دینی آهنگ های نوه که موزیکش یک ذره نو تر باشه و رمکس و یک پار رمکس کردم زیاد خوش میکنه دیگه من نمی فهم که کدام یکی مرا به شهرت رسانده خب متام من فکر میکنم که کوشش خود ما تب و تلاش خود ما زیاد رول داره کابل تما وایا چوران شه کابل تزما کابل خزای ده بیا نرازم چی پکشت دی ده وطن خایستا گلونا کابل تزم کابل خزای ده بیا نرازم و جانان خپل وطن تراشا کابل تزم کابل خزای دی او بیا نرازم که خلق دیر دی پی آباد خپل کورونا کابل تزم کابل خزای دی او بیا نرازم خدای دی که چی بیا لاړه نه زه نه خپل وطن سره یو نو دغه نه لرم چې زه بیا لاړه شم خو کابل کې یم بس نو همیشه مې د کابل سندری په زړه او په ژبه د وسخن را کی چې د ملي سندرې مې ډېر زیات خوښې دي مهمان یا
اکسرسایز کوه کنه ډوډۍ کم خوره اکسرسایز کوه زړه خوشاله ساته بیا به نه زړیږي موږ وشتان کولای ټوله ولاړه بیننده های عزیز تلویزیون طلو و دوستان برنامه مهمانی یار باز هم عید همه شما مبارک باشه و تحفه عیدی برنامه مهمانی یار هم خانم نغمه که من مطمئن هستم که همگی امی لحظه حتی کیک کلچه رو ماندن گوشت قربانی رو ماندن امی حال سعی دارن و میخواین که بشنون که باش که خانم نغمه چی میگه بعد از یاد وقتا نغمه اومده دیگه باید که تو باشه خب نغمه جان در زندگی بزرگترین آرزویتان چی است؟ بدون از اینکه بگوین ولی وطن ما آرام شود یعنی گفا زیاد گفته شده هیچ نتیجه ندادم انسان در زندگی انسان هیچ وقت آرزوهایش برآورده نمیشه پرا نمیشه بسیار مشکل است وای چی د انسان په ژوند کې ارزوګان نه پوره کیږي نه د خلک چې دی د انسانيان چې دی دا ډیر اړیسی نه یو ارمان چې پوره شي هغه نه بل ارمان زیږي یو ارمان چې پوره شي وای دا ارمان می پوره شونه نو خدای یو بل ارمان هم لرم هغه هم پوره کا نو دا مشکل ده چې زه خپل ارمانونه درته وایم چې زه یو ارمان لرم هغه دی پوره شي ما تاسو مخکې ویل چې دا یو ارمان چې پوره شي ارمان زیږوي نو زما ارمان هم دا ده چې تاسو مخکې ویل چې داسې مه وایه چې وطن مې جوړ شي نه زه فکر نه کوم دا که وطن زما جوړ شي زما خلک ارام وي تعلیم وي تربیه وي رشوت دلته نه وي په دې وطن کې نه او زموږ مشران کشران په دې وطن باندې زړه وخوږوي د زړه نه نه نو دا خپله داسې یو ارمان ده چې دا که پوره شي نور ارمانونه مرو ورو ورسره پوره کیږي په رښتیا سره هم چې یو ډېره ستره هیله ده خو ګران دوستانو نعمت چې دی نن خپلې هیلې ته ورسېدی ځکه چې نغمه یې د نږدې څخه ولیده خو دا واړه واړه ارمانونه خو خیر دا خو پوره کیږي دا ډېره لوی هیله وه خو زما ډېر ستر ارمان د خدای دا ارمان ترسره کړي وله خیر سره موږ هم حتما دا دعا کوو ګران نغمه په ژوند کې هغه شخص چې تر ټولو زیات پر تاسو باندې ګران دی هغه څوک دی هغه شخص چې ټولو څه ووایم نو اول خو زما خپل ځان راولی ګران وای اول ځان پسې جهان دغسې ده نو بیا چې هغه څوک چې په ما ګران دی نو زه هغه نه درته وایم هغه زما په زړه کې دی یو بله پوښتنه چې ستاسو مینهوال له تاسو څخه لري هغه دا ده چې د هغه وخت څخه چې زموږ په یاد دی تر اوسه پورې نغمه هغه نغمه ده خو لږ او زیاتره ژغې ښه سوی دی نو طبعاً انسان چې پخیږي غږ باندې تاثیر اچوي او علاوه له دې نه زه ډېر زیات مشق او تمرین کوم او ډېر زیات زحمت باسم سهار وختي چې پاڅېږم پس له لمانځه نه ریسل کوم د اواز چې اواز مې بې سوره نه شي نو دغه ته په تلاش کوو دا خو د ژغ تمرین دی دا د څیرې د ساتلو تمرین مشته راوشی نه هغه نه نه ده هغه پټ راځه هغه نه ده شی اکسرسایز کوه که نه ډوډۍ کم خوره اکسرسایز کوه زړه خوشحاله ساته بیا به نه زړیږي زموږ وشتان خو ولاړ ټوله ولاړه زموږ د ځوانانو ولې ته جلاس یې زما وشتانو ته غواړي چې هغه شامپو هم درته وښایم چې زه وشتان په مینځم بله نه موږ یې خوب په ګلیستر شوی باندې ګران دوستانو اوس به واورو چې د نغمې کوم رنګ زیات خوښیږي ها یعنی مطلب دا چې په جامو کې په ګلانو کې په مطلب دا ده ستا فیوریټ رنګ یا په اغوستو کې یا په ځای کې یو شی په دیوال کې چې کوم رنګ دیوال ته ورکړي نه دیوال رنګونه خو مې همیشه سپین آف وایټ خوښ دی خو خبر ده چې په جامو کې مې رنګونه مې ټول خوښ دي په دې چې ما سره ټول ښه معلومېږي او تور رنګ مې ډېر زیات خوښ ده اکثره تور
داسی جر رنگونه شر شایسته رنگونه خود دار چه خواسته خو اکثر چیزا دیر زیاد استعمال اومه دیر میخواسته توره بله حالا خودی خاطر نمیم چه تا استوری جمعی ها چه ولی کمایش در کرتی در آو بازم تا نخوال و کالو تشر جر وقته بله گران دوستانو مرج اوریدلی دی چی گران نغمه سربیر پردی چی سندریوایی کل کل در شاعرانو اکتونام کهی قلم پلاس که آخی یا دین شیرون هم لکه آیا در رشته ده؟ بله و اساس تاسی ویل چه کل کل قلم پلاس که آخی و در شاعرانی اکتون کهی نه بس داغ از مونگ دردونه دی بس غیب احساس ده چرا پیدا سوی ده نو آقا مونگ مجبوره که چی بس اگه بعضی الفاظ را واخلو در قلم پا جبش کل الفاظ خلک کل رنگ ورتور کو نو یا غزل زینی جوره سی غزل ویلی کو زما یو مجموعه چې تقریبا یو څلور کاله مخکې د چاپ ووتله د ماته اینداری په نامه وه ماته اینداره آینه یې شکسته موته هغه ډېر زیات دغې مینهوالې ځان ته پیدا کوي او اوس دوامه مجموعه مې هم په لاس کې ده خو تر اوسه پورې نوم نه ده ورته انتخاب سوی چې ټول غزل ده نو انشاءالله کیدای سي په دا کال کې راووځي ګران دوستانو یوه موضوع را په یاد شوله که ګرانه نغمه ماته چې څه راکړي چې زه یې ووایم اگه د نغمه د شکلا په حق لده دا چې نغمه څومره شکلی ده شاید زیاتره زمونږ دوستان هیوادوال په دې باندې پوه شي او خپله دا مطمن په دې باندې پوهیږي زه یو ډېر ښه مثال ورکوم کله چې په د افغاني کورنیو کې یوه مور خپل زوی ته کوزده کوي او کومه نجلۍ یې مور ته خوښه کړي خپل زوی ته پوهیږي څه ورته وایي ما ته خو مور همداسې وایي والا زویا یو انجلۍ مې درته خوښه کړې ده بیخي بس د نغمې په شان ده ښه خی والا دې خبرې نه زه نه وم خبره نو زه نه پوهېږم زما ته خپله ښکلا دونه نه معلومېږي دا چې زما د خلکو سترګې ښکلې دي او ما ته به دومره ښکلی نظر ګوري نو هغه ډېره ضروري ده خو د انسان ظاهري ښکلا خو دومره ما ته ارزښت نه لري د انسان باطن چې څومره ښکلی وي ما ته بهتره هغه ده نو د الله تعالی پیرزوینه ده هغه خدای پوهیږي چې ټول خپل بندگان یو قسم نه دي خلق کړي خو مختلف چیرو دي نه دا چې ما ته څنګه چیره را کړې دغه نو بیا پوهېږې څه ورته وایم مال نه چیره پسې مه ګرځه ږغ یې د نغمې په رقم باندې والا څه وایم داسې څه ورته وایي فیصله شوخي ما سره کوئ زه څه نه درته وایم ښه بس چې انټرویو ختمه شوه بیا هلته بس غوږونه در باندې تاوم او په پای کې ګرانې نغمې که تاسو خپل پیغام زموږ هیوادوالو ته ووایاست څه ویل غواړئ زموږ دوستانو ته د مهمانیار د خپرونې لیدونکو ته ګیلې او پیغامونه خو ډېر زیات دي خو خدای دې وکړي چې عمل په وکړي عمل چې نه یې خبرې نه څه نه جوړېږي خو زه چې کله رالمه کابل ته وګرځېدلمه د کابل چار اطراف مې ولیدی چې واقعا بې اندازه کثافت پکې ډېر و دا ښکلی کابل دوی باید پاک وساتي دا یوازې د یو چا ذمهواري نه ده چې ټول ذمهواري واخلي د کرزۍ په غاړه یې واچوي نو موږ تاسې ټول دا وطن زموږ دی دا وطن د ټولو افغانانو مشترک کور دی د هر څوک باید د دې وطن په پاکوالي په صفایي کې باید برخه واخلي دا خپل کثافات هر انسان چې دا خپل د کور مخه پاکوي هغه وطن به زه فکر کوم چې پاک صفا به وي نو د دې وطن په پاکوالي کې دې برخه واخلي دا وطن دې د دې کثافات نه وساتي او همدارنګه په تعلیم او تربیه کې دې کوشش وکړي درسونه دی ووایي هر مور پلار د پاره دا زما دا مسیج ده دا پیغام ده چې په خپلو اولادو باندې دې تعلیمونه وکړي چې دا وطن آینده په دوی پورې اړه لري که تر اوسه مو دا کار کوي که نه کوئ وروسته له دې به یې کوي ځکه چې نغمې وویل نو د نغمې خبر موږ څنګه کله او څنګه پر ځمکه اچولی شو بیا هم ډېره مننه کوم له تاسو څخه او په دې له چې تاسو په ژوند کې نورې ښکلې مېلمستیاوې هم ولرئ او خدای دې وکړي چې په اوسنۍ د مهمان یار په خبرونه کې تاسو زموږ سره د خسي وینې یاست نه ډیر مننه ډیر ماشاءالله ډیر ساس پروګرامونه ډیر کولې دي همیشه د ساس پروګرامونه ګورم نو تاسو ته نور کامیابی بریاوي د نړۍ په سطحه تاسو ته غواړم بیا هم تاسو نه مننه او ګران دوستانه په پای کې تاسو ټول رابولم د هیواد د محبوبي
د هیواد د نامتو سندرغاړي یو ډیر ښکلی کنسرت چې تعریف خو یې نه سم کولای.